टाइम लगे खदर तो पता था पाकिस्तान सरकारी दफ्तरों ټینشن ما له دا درور زوی مې ناس ته خچاره ترور جا بچی دا افسرانو په سیټ ناس اوس مونږ ته ګورم نه اورې خار ترور زوی ترور زوی دی مرګری کاټ کې مې سم مسله راغلې دا وایي ما جر ولست ته چولې ما السلام علیکم ترور ما کار به وشي کنه چی غم او نکی خدای خدای خیر وارو کا بچی تو ایمو نماز افور دو بزی خبری جنسی باڑی نا تعلق ساتھ بلا ناما او خایا کرا ترپا یہ ماغ افور ناما دو ایمو شمان اسکل چوٹی شوی دو یقو بے خاطر وکا ذرہ لکار وکا جی G-H-A-F-O-R E F-O-R F O-R O E-O-R O R Trozia yo la tifa de tanako Naka ورن ستا په خیال د افریدیانو په فروټو کې څه وخت دی پتا نشتا افریدیانو بس په فروټو کې څه وخت دی کنه فروټو څه وخت دی کباب بس ته ډېر زیاته خندل دي فاوسه مو کار کی نه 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 وای خلای خاطر وکا بی بی سب ه د وای اته جنو په فړو کې څه وخت ته کباب وخت بس خط خبره وای مولا مارګ راواله غفور افریدی اف بڑا خبر چلسی زما جمعیا مازی کر رہا چکا چکا ماشا مزر کا موشمان با انتظار کی دا خوش پادو